ګورم دا ډېره زی به غټ زی دی چېرته به ځي ځه دا شیسته ورته وښایه په دې شي صحیح دی ځه چېرته به ځي غټ زی دی ځه کلچ را پرېږده ځه ورو کلچ دا را پرېږده واخوا اکسلیټر ورکوه دغه شان دی دا څنګه نوټل دی نوټل دی ښه سړی نه مړه نه ښکار یې ده لکه اوس پوهېږم ها الله دې خیر کوي بسم د لارې کمره وخېږه حامیانو ویډیو ونه کوي بره وخېږه بره بره ولو ټرک را ناوی دی بس ته شیشه کې هم وکړه